نن هوم منيو مو هوم منيو کې مو فاونټس ویلي الائنمنټس مو ویلي نمبرز ترازو نمبرز ترازو او دلته کاپی پیسټ ټو فارمټ دا مو ویلی وکنه دلته پیسټ سپیشل پاتې ده پیس یو خو پیسټ ده چې کله مونږ یو شی کاپی کوو یا کټ کوو بیا دوی فعاله کیږي مثلا نو زه دا خط کاپی کوم یا کټ کوم نو ګوره پیسټ به فعاله شي او دلته ګوره ایکسل کې دغسې علامه ورباندې راځي چې کوم ځای کټ کاپی شي د مطلب دا ځای کټ یا کافی ده چې کله بل ځای کې کلیک کوئ مثلا زه دلته خط لیکم نو بیا ګوره هغه هغه چوکاټ له منځه ځي په دې معنی چې اوس کټ کاپی له منځه لاړ اوس یې نه شي هغه پیسټ والی ګوره پیسټ هم غیر فعاله شو نو کټ کاپی چې کله یو ځای کټ یا کاپی کوي نو دغه علامه راځي بیا به پیسټ هم فعاله وي تر هغه وخته ته پیسټ کولای شي چې دغه چوکاټ وي چې چوکاټ له منځه لاړو بیا نه شي پیسټ کولای نو اوس کله چې مونږ یو شی کاپی کوو دا کاپی کوو دلته واړم چې پیسټ یې کمه نو ګوره دلته چې مونږ کلیک کوو مونږ سره دلته شی راځي پیسټ سپیشل راځي یو تنه پیسټ چې کلیک کوي هغه شی بل ته پیسټ کوي چې مونږ کټ کړی مو پیسټ سپیشل څه وخت کار کوي پیسټ سپیشل مونږ هغه وخت استعمالو چې کله مونږ سره یو ټیبل وي هغه کې فارمولې وي او هر څه وي مثلا زه یو ټیبل جوړوم چې دلته ورډ ایکسل دی ټوټل علي ولی احمد خان دا یو ټیبل ده دلته به ټوټل رو بسو سم فارمولا خو درته معلومه وه که نه دا به همداسې لاندې راکش کړو دلته به هم فعلا ټوټل ورکو مساوي سم دا به جمع کړو او دې خواته به یې کش کړو تر څو د دې نورو ټوټل راشي دا ټیبل به لگ ڈیزائن ورکو بارڈرز به ورکو رنگ بم ورکو دیتا با دابه لگ بولد کو دابه هم بولد کو دست یو ٹیبل چو اس گوره دغا زیکی چه مونگ فرمول ورکڑی چه کرسر رو بندی که دونو فرمولا چه را تخیی فرمولا بار کی را تخیی کنا مونگ اول او رازم ویلیو چه دیتا فرمولا بار وایی او همیشه چه کلا کرسر رو بندی که نو نالتا فرمولا بار کی بای فرمولا را تخیی اوس که زه دغه څه ټیبل چې هم فارمول ولري هم ډیزاین ولري زه یو ځای نه کاپي کوم او بل ځای پیسټ کوم اوس ګورم هم سلیکټ کو او دلته مې کاپي کو اوس یې غواړم چې چیرته پیسټ کړم مثلا دغه ځای کې پیسټ کړم دلته راشي ګوره دلته آپشنونه څومره ډېر شو دا ټول بیرته چیرته راځي پیسټ سپیشل کې راځي پیسټ سپیشل چې کلیک کړي ګوره دلته اول پیسټ ده یعنی پیسټ کوم شی درته پیسټ کی پیسټ آل آل معنی ټول درته پیسټ کنه کوم شی چې په دې ټیبل کې و هغه په ټول درته راځي یعنی فارمولې ډیزاین ټول چین اوس ګوره که زه اوکې کړم نو هماغه سیم ټو سیم به ټول راځي فارمولا به مې چې دلته کرسر کېږدي ګور فارمول شته فارمول چې وي د فارمول فایده څه شی ده چې مونږ ویل چې کله بیا عادت چینج کو جواب څنګه کیږي خپله اتوماتیک تغییرېږي نو بل که چیرته زه راشم په پیسټ سپیشل کې دلته صرف فارمولاس کلیک کړم فارمولاس کې بیا څه کار کیږي فارمولاس کې دا ډیزاین نه راځي صرف ویلیوز راځي دا نمبرونه راځي او فارمولې ورسره راځي ګوره ډیزاین رانه غي خو چې دلته وګورو چې شي شته موږ سره فارمولا شته چې کله موږ عادت تغیرو نو جواب به خپل ګوره تغیري نو کله دې غوښتل چې یو ټیبل یو ځای نه کاپي کې بل ځای پیسټ کې خو ډیزاین ور سره رانه شي او فارمولې ور سره راشي نو بیا به فارمول نه استفاده کوي او که چیرته موږ په پیسټ سپیشل کې صرف ویل یوز کلیک کو ویل یوز عادت او تیا دغه خط د نشانه ته ویل یوز وایي مثلا په یو خانه راځه په یو خانه کې چې هر شی لیکلی هغه دغه خانه ویل یوز ده نو که چیرې ویل یوز کلیک کې بیا ډیزاین ودا شان نه راځي لکه فارمولا باندې خو فارمول به ورسره نه وي اوس که زه دلته عادت کلیکم فارمول شته نشته نو چې کله عادت بدلوي زه ګوره دا عادت بدل کړم جواب به تغیر نه راځي پوه شوې نو کوم کله غوښتل چې فارمول ورسره رانه شي بیا به ویډیوز کلیکوي بل که چیرته زه راشم او په دې ځای کې فارمټس کلیکم فارمټس څه مطلب ډیزاین نو دا کوم ډیزاین چې دا بیا به صرف دا ډیزاین راځي کله چې دا یو ټیبل ډیزاین دی بل ځای ته کاپي کوو نو بیا صرف فارمټس به کلیکوي او بل پکې مون سره دی کمنټس کچېره کمنټس ولرو په ورډ کې کمنټ ویلی وکنه دلته مون کمنټ ورکوي شو په انسرټ کې کچېره یو خانه کمنټ ولري صرف هغه کمنټ غواړي چې کاپي سي بیا به کمنټ کلیک کوي بل د ویلیډیشن کچېره ته ویلیډیشن رولز ولري ویلیډیشن رولز تر اوسه مو ویلې دي مخ کې په اکسل کې وایو ویلیډیشن رولز د سدي چې کولای شي یو ټیبل کې یو ځای ته رول ورکې مثلا زه دغه ټیبل ته رول ورکم چې دغه د ورډ نمرې د لسل نه زیات نه نوښته کیږي او له صفر نه دي کم نشي لیکل کېدای په دې خاطر چې ته نمرې چې لیکې له خلصلو نه زیات نه وي او له صفر نه کم نه وي کنه نو هر ځای کې کولای شي چې دغه ځای قانون وازه کې چې په دغه ځای کې دی عدد څومره ولیکل شي نو که صرف هغه قانون دی کاپي کوو بیا به ویلیډیشن کلیک کوي هغه په هغه صورت کې چې موږ ویلیډیشن ورکړای وي خو اوس ویلیډیشن نشته
بل آل یوزنگ سورس تھیم ټول دې را کاپی شي خو هغه تھیمس چې موږ پیج لیاوټ کې وایو په هغه ډیزاین کې دی وی اوس چون تھیم نشته دا کوم ډیزاین چې موږ ورکړی یم هغه ډیزاین کې راځي هغه ته په ډیزاین کې بیا پیج لیاوټ کې بیا وایو بل په پیسټ سپیشل کې موږ سره دی آل ایکسپټ بارڈرز ټول دې کاپی شي خو بارڈر دې کې ناراضي نور بیا ټول راځي بارڈر پکې ناراضي او بل په پیسټ سپیشل کې بل دا پیسٹ سپیشل کی کالم ویڈتھ دا کالم اندازہ کالم کو منگا ویلو دی بی سی پہ ذریعہ کھول کی گی دا گور دا کالمو اندازی کچیر تز منگا کالمون دلتا یعنی منگا مشخص جوڑ کردی بی بازی کالمون ہم لگ وارد جوڑ کردی بی بازی لگ غرط یو ڈیزائن وی کنا وہ زوانا مچ صرف دا کالمو اندازہ دا غزائی تراشی نو گور دا کاپی دا مینے دا چوکاٹ پہ کرا روان دا دے مطلب چی دا شای تیار کاپی دا کنا نو زدلتا رازم پیسٹ سپیشل تا او کالم ویڈتھ نو بیا څه کار کوي صرف د کالمو اندازې عملته موږ عمره جوړیږي ګوره پام وشو د کالم وړ دا دوه نو صرف د کالمو اندازه کم را کپی کوله بیا به کالم ویټس کې کوي بل په دې ځای کې موږ سره د فارمولاز اینڈ نمبر فارمټس دا او دغه تقریبا یو شی دی صرف فرق چې شی ده چې په دې کې نمبر فارمټس هم راځي نمبر فارمټس دغه چې بیا وروسته موږ وایو کچیر موږ اعدادو سره غواړو چې د ډالر علامه راشي ډالر ساين یا مثلا خپل کرنسی افغانی ور سره راشي بعض علامه موږ غواړو چې ور سره راشي نو که چیرته ما غو اضافه کړی وي مثلا دغه دوه عدد ته به ور اضافه کما یا فیصدی فیصدی به ورکو د ډیزاینا د فیصدی به کلیک کو پر دو سره فیصدی راغلی نو ځان چې د کاپی شي کنټرول سی او د پیسټاو ما نو که چیرته موږ په دې ځای کې صرف فارمولاز کلیکو ګور دې کې هغه علامه ور سره نه راځي راغلی فارمولا به وي ګور چې کلیک فارمول ستا خو هغه علامه ور سره نه راځي نو کم بیا غالا می مر سر راوستی نو بیا بدا یو کلیک کوي فارمولاز اینڈ نمبر فارمټس او دبل چې دا ویل یوز اینڈ نمبر فارمټس دا ویډیو کور منګل ته ویل چې صرف فارمول نه راولي صرف اعداد د خانی راولي نو بده کې بم خو صرف بده کې بیا نمبر فارمټ سر سره دغه پرسنټیج د علامې بي پر کلیک کې هغه بو مر سر راځي پوښې پدې یا بل په پیسټ سپیشل کې منګلرو آل مرجنګ کنڈیشنل فارمیٹ کنڈیشنل فارمیٹنگ موږ دلته وایو دا صرف هغه کنڈیشنل فارمیٹنگ را کاپی کوي چې دلته موږ لینو په دې بخپله پوښي بل د موږ سره آپریشن ګوره دا پیسټ وو چې کوم شی پیسټ شي کوم شی پیسټ نشي مثلا فارمولا پیسټ ویل یوز پیسټ نمبر دلته بیا آپریشن دا آپریشن هغه وخت استعمالوي کله چې لایو ځای نه عادت کاپی کوي او بل ځای په نور عادت پیسټ کوي مثلا زلته 1 2 3 لرما یا یو عادت په فلن را کاپی کو دا غد و عادت دلته لیکلای پنځه دا غدوا ز کاپی کوم او په دې پنځه پیسټوم یو عدد راخلم په بل عدد پیسټوم که چیرته موږ صرف پیسټ کلیک کو هم دا غور باندې پیسټیږي هغه جوړ عدد لمنځه ځي ګورم دا غدوا تر هغه پنځه ته شو ختم شو نو که چیرته ز دلته کرسر کېګ دما او دلته پیسټ سپیشل تر شو ګور دا ټول اپریشنز نه که چیر 8 کلیک کئ نو دا عدد چې لدی زنه کاپی کیږي په دې پیسټیږي لدی سره جمع کی نو ګور دوا د دې پنځه دا تو به شي او که منفی کلک کې سبټریکټ بیا منفی کیږي او که ډیوا ملټیپلای کلک کې ضربیږي او که ډیوایډ کلک کې بیا تقسیمیږي اډ بکلی کو چې جمع شي اوکے کا ګور څه شو هو کله چې یو عدد لایو ځنه کاپی کوي په بل عدد پیسټوي نو بیا دا اپریشن استعمالوي که چیرته دی غوښتل چې یا جمع کې یا منفی کې یا ضرب کې یا تقسیم کې پوښي په دې باندې بل دا سکیپ بلینکس سکیپ بلینکس به څه کار کوي کچیر تاسو مونږ په ټیبل کې خالی خانه هم وی مثلا د غزاینه خالی دي و زه دا ټیبل کاپی کوم کنټرول سی دلته پیسټوم خو وایم چې دا خالی خانه دې کیران نشي نو بیا برازیل ته ګورل د پیسټ کې باول ورته وای چې کوم شی پیسټ شي مثلا آل پیسټ شي فارمولا پیسټ شي چې شی پیسټ نو زه ورته چاله پیسټ شي خو خالی خانه دې پکې ناراضي سکیپ لینکس خانه خالی دي ناراضي چوکې کې ګور ټیبل ټول راځي خو هغه کومه خانه چې خالی وي هغه ناراضي بل پکې دا ترانسپوز څه کار کوي ترانسپوز دا کوم شانچ په رو کې لیکلي دا کالم تاړوي دا کوم شانچ په کالم کې لیکلي دا رو تاړي سرچ په کوي ته بل نو کچیر ته زه پیسټ ورته مې چې پیسټ آل یا فارمولا یا هر شی چې وي اول تور سره ترانسپوز کلیکما اوکې کوم ګور څه وکړي دا کوم نمونه چې په کالم کې وو اوس په رو کې دي او دا کوم نمونه چې په رو کې ودا کالم کې دي دا ترانسپوز وایي بل دا پیسټ لینک کچیر ته ما یو شی کاپی کړی وی او دلته را شمه پیسټ لینک کلیک کا پیسټ لینک څه کار کوي انداز شی عمل تر ته پیسټوي وګوره پیسټ لینک
اوس به دا دوه ځایونه سره لینک وي. کله زه په دې کې تغیر راولم په هغه کې به تغیر راځي. اوس ګوره د علي 55 دی، شپږ شپېته دي او یو سلو یویشت. اوس ګوره که چېرته زه دې کې تغیر راولم دا کم اصل هلته به څه شي؟ دې ته پیسټ لینک وایي. کله یو ځای کاپي کړي او بل ځای پیسټ کړي دواړه سره لینک وي نو بیا به پیسټ لینک لیکوې په هغه صورت کې بیا دوی سره لینک وي. مثلا د دې ځای نه کاپي کوم بیخي بل شیټ ته په هغه شیټ کې کرسر کېږده او پیسټ لینک یې کړه نو پیسټ لینک چې دي کو دواړه به سره لینک وي. په دې کې دې تغیر راوستو په هغه کې به تغیر ښکلا راځي. پوه شوې په دې شیانو باندې؟ دې ته پیسټ سپیشل وایي. پیسټ سپیشل ډېر زیات استعمالېږي په اکسل کې، بالخصوص دا پیسټ لینک ډېر زیات استعمالېږي. فارمولاز، ویلیوز، دا شیان ډېر زیات استعمالېږي. مثلا کله دغه اعداد وي ته کاپي کوي، اوس ګوره دې ته د پرسنټیج علامه به بېرته 300 کړو، دا به جنرل کړو. دغه ځای کې مونږ فارمولونه لرو که نه؟ فارمول کې ادرس ورکول شوی چې سي شپږ له چا سره جمع شي؟ له دی شپږ سره جمع شي. اوس که کله زما دغه عددونه په کار وي، اوس مثلا دغه ټوټل زه غواړم چې بل شیټ کې ځان سره وساتم چې د فلاني صنف ریزلټ ټوټلونه دغه. نو اوس ګوره که زه دا کاپي کړم او راشم مثلا دا یو بل شیټ ده، په دې ځای کې زه سمپل پیسټ ورته وایم. ګوره عددونه څو راغله؟ ولې 0-0 راغی؟ په دې خاطر چې ته دا ځای کلیک ګوره دلته فارمول ده که نه؟ فارمول کې څه شی لیکلي؟ بی شپږ دې له چا سره جمع شي؟ نو دلته بی شپږ او سي شپږ کې څه شی شته؟ نو عدد څو راځي؟ صفر راځي. که کله اوس دلته ولیکې، اوس مثلا داسې کې زه یو عدد ولیکم دلته ولیکم، ګوره ټوټل څنګه شو. نو دغسې وخت کې بیا ته مجبور یې چې څه شی استعمال کړې؟ پیسټ سپیشل استعمال کړې. چې مثلا زه غواړم چې صرف دغه عددونه هلته راشي، فارمول مرمول هېڅ شی نه غواړم. نو بیا دا کاپي کړی دی، نو دلته پیسټ سپیشل کې به ورته وایې چې ما ته څه وکړه؟ ما ته صرف څه شی پیسټ کړه؟ صرف یو ویلیوز راته پیسټ کړه. نو بیا به ګوره صرف هغه عدد دلته درته راشي. پوه شوې؟ یا مثلا لینک یې کې یا دا کې، نو پیسټ سپیشل ډېر زیات استعمال کړي. پوه شوې؟ په دې شیانو دا بېرته ګوره هغه ویل کوم چې دلته دي، بیا درسره وګورئ. فونت سم ویلی، الائنمنت مو ویلی. اوس راځو نمبر سره. نمبر کې که چېرته غواړی چې نمبر سره بعضې علامې راشي، مثلا د ډالر علامې راشي، مثلا د پرسنټیج علامې راشي. فرض مثال ما دلته هغه جوړ کړی د تنخواګانو شیټ مې جوړ کړی، سیلری، نیټ سیلری، ګراس سیلری، دلته ټاکس ته او دلته نیټ سیلری علی ولی. اوس مثلا د علی تنخواه چې ده څو ده؟ شپږ سوه. شپږ سوه څه شی ده؟ ډالر ده. نو اوس ته به څه کوې؟ دلته به ډالر ورسره لیکې. نو که خپله ورسره لیکې، ګوره په کیبورډ کې مونږ سره ډالر ساین شته، ډالر علامه شته، خو خیر یو سره خپله لیکو، داسې خو به ډېر زیات وخت ونیسي. نو زه څه وایم؟ زه وایم چې دغه سیلري کې زه هر وخت عدد لیکم باید ډالر علامه خپله ورسره راشي. تر کوم ځای پورې؟ هر څومره ځای چې ورسره انتخابوي، فرض مثال زه وایم تر دغه ځای پورې. نو صرف راشه دلته د ډالر علامه کلیک کړه. ګوره دې سره به اضافه شي. وروسته چې کله ته یو عدد لیکې، هغه سره به خپله اضافه کېږي. یا مثلا پرسنټیج علامه بعضې ځای کې غواړي، مثلا دلته ایوریج سیلري راباسې یا ایوریج پرسنټیج یو شی راباسې. نو زه وایم چې دغه ځای کې د فیصدي علامه خپله راځي. نو څه وکړه؟ هغه ځای ورسره انتخاب کړه چې څومره ځای کې باید راشي، پرسنټیج کلیک کړه. نو چې کله بیا ته عدد لیکې، پرسنټیج به څنګه کېږي؟ پوه شوې؟ بل ګوره مونږ سره دلته کاما شته. کاما بیا څه کار کوي؟ چې زمونږ عددونه راته، بعضې وختونه چې مونږ غټ عدد لیکو کم پام شوی، په کاما په ذریعه درې درې خانې جدا کوي، په دې خاطر جدا کوي چې ویل یې لږ اسانه شي. نو اوس ګوره که زه کاما کلیکم، ګوره په دې ځای کې دا کوم ځای کې چې ما کرسر ایښی، نو چې کله زه یو غټ عدد لیکم او چې انټر ووهي، نو هغه به څنګه شي؟ په کامې په ذریعه به ګوره درې درې خانې جدا شي. دغه اشاریه ده، دغه چې ده کاما ده. نو که چېرته کاما کلیکې، بیا کاما په ذریعه درې درې عدد جدا کوي. په دغه باندې کولای شي چې دغه اشاریه عدد یې زیات و کم کړي. اوس ګوره که زه دا کلیکوم، اشاریه عدد به څنګه کېږي؟ زیاتېږي. که کله غواړي چې څلور خانې اشاریه راشي، درې خانې راشي، او که دا کلیکوي، بیا بېرته یې کموي. په دې ځای کې هم ګوره مونږ سره همدا شیان شته. که غواړي چې کرنسي ورسره راشي، دغه ټول علامې دي چې دا ټول مونږ سره بېرته په دغه ځای کې شته. کله چې دغه علامه کلیک کړې، ګوره په دې ځای کې ګوره مونږ سره ډېر زیات شیان راځي. اول راځو پکې نمبر. که غواړي چې نمبر سره اشاریه څو خانې راشي، ګوره مونږ دلته وویل چې له دې ځای نه اشاریه اضافه کولای شو. دلته هم ته کولای شي چې کله ما یو منطقه انتخاب کړی وي، فرض مثال دغه عدد دا ځای ما انتخاب کړی، او په دې ځای کې ورته وایم چې نمبر، او نمبر دې ورسره څو خانې اشاریه راشي؟ درې خانې. نو چې کله بیا په دغه ځای کې ته عدد لیکې، څو خانې اشاریه ورسره راځي؟ درې خانې ورسره اشاریه راځي. یا مثلا ما دغه ځای انتخاب کړی دی، او په دې ځای کې ورته وایم چې کرنسي دې راشي. کرنسي کومه کرنسي باید راشي؟ دا ګوره له دې ځای نه مختلف کرنسیانو سره شته. ډالر علامه راشي، انډیا راشي، افغانۍ هم
فکر کوم چې شته اف ان اف ان افغانی لپاره همیشه اف ان لیکل کیږي نو ځکه زه دا کلیکمه اوکی کم ګورم دغه منطقه انتخاب کړی وکنه نو چې زه دلته هر عدد لیکمه نو ورسره څه به راځي اف ان افغانی ورسره راځي یعنی دې ضرورت نه چې همیشه تی ولیکي بس چاره وخت عدد ته لیکي اف ان به خپله ورسره راځي یو شي ته همیشه پام اوسي ګورم موږ اکسل ویلې چې اکسل چې دا میتمیتیکل پروګرام ده کنه ریاضي زیاته پکې استعمالیږي نو که چیرې زه یو عدد دلته خپله ولیکم مثلا ولیکم شپېته او اف ان ورسره ولیکمه اے ایف این دلته مثلا لیکلی دی اتیا اے ایف این و چې زه دا دوه عدد جمع کوم ګوره مساوي دا جمع دا جواب یې څو راځي غلط ولی په دې خاطر چې دلته ما اے ایف این لیکلی دا دغه اے ایف این خط دا یعنی ټیکسټ دا دې ته ټیکسټ ویل کیږي نو دغه شپېته هم دای چې شی حسابوي ټیکسټ حسابوي نو خط له خط سره نه جمع کیږي چې کله ته مثلا لیکلی دی وی اے بی سی چې اے بی سی له چا سره راته جمع کا له اے بی سی سره نو جمع خط جمع کیږي همیشه چې جمع کیږي عدد جمع کیږي نو چې کله د کرنسی په کار وا نو ته همیشه کوشش کوه چې کرنسی له دې ځای نه اټکې له دې ځای نه چې دې اټ کړ بیا مشکل نه لري اوس ګوره مثلا دغه دوه عدد زه جمع کوم نو مساوي دا جمع دا جواب یې څو راځي څلور سوه شپېته افغانۍ نو همیشه کرنسی له دغه ځای نه ورکوئ که خپله ورسره ولیکئ بیا چې کله کالکولیشن کوئ جمع تقسیم ضرب بیا جواب درته غلط راباسي پوه شوې په دې شیانو باندې نو دلته د ډیټو فارمټ هم شته د ډیټ ان ټایم هم شته مختلف فارمټونه دي دا ټول در سره وګورئ ګوره کاونټینګ لپاره ډیټ لپاره تاریخ چې یو ځای لیکئ باید څه رقم راشي مثلا دلته زه یو فیلډ لرمه ډیټ ډیر چې اوس لیکمه همیشه اکسل کې په یاد اوسه چې اول میاشت لیکل کیږي مثلا زه لیکمه شپږ دیرش د دوه زره اوس شپږ میاشت ده دیرش چې ده ورځ ده نو که غواړئ چې دلته یو فارمټ بل ورکې بیا کلیک کړه په دې ځای کې راشه ډیټ ګوره دا مختلف فارمټونه دي مثلا که زه دا کلیکمه نو د ورځې نوم به مکمل لیکلی وي د میاشتې نوم به هم مکمل لیکلی وي د میاشتې عدد به هم لیکلی وي اوکې که ګورم مکمل اوس چې ته یو عدد لیکې فقط ما خپل په حساب باندې اول ورځ میاشت ولیکه مثلا زه بیا لیکمه شپږ دا وری څو یم درویشتم د دوه زره اوولس ته ما ساده ولیکه انټر وهه نور یې د خپله درته فارمټ ورکوي پوه شوې دلته دا نور فارمټونه هم شته د ټایم هم شته پرسنټیج علامې هم شته دغه ټول علامې دي که مو غوښتل چې استفاده یې وکړئ له دې ځای نه استفاده کولی شئ درڅخه دې ته وایي نمبر پوه شوې په دې باندې بل راځو کنډیشنل فارمټینګ کنډیشنل څه معنا کنډیشن چې د شرط ته ویل کیږي کنډیشن په انګلیسي کې څه ته ویل کیږي شرط او فارمټ څه ته وایي ډیزاین ته وایي فارمټ ډیزاین ته وایي نو کنډیشنل فارمټینګ څه معنا شرطیا فارمټ یعنی زه مثلا دغه ځای کې وایم چې د یو چا سیلری کا له شپږ سوه نه زیاته وه په سور رنګ کې راته وښایي د چا سیلری کا کمه وه په دغه رنګ کې راته وښایي یا مثلا یو ریزلټ دې جوړ کړی وي ته وایي چې د چا مثلا که څوک فیل وو که نه نو هماغه خانه په څه رنګ کې راته وښایي پس رنګ کې راته وښایي که څوک فالس وو هماغه خانه په گرین کلر کې راته وښایي یعنی د شرط په حساب باندې فارمټ غواړي چې دغه ځای کې په دغه شرط باندې دغه رنګ ورکړه دې ته کنډیشنل فارمټینګ وایي مثلا دغه ځای ده دا به زه انتخاب کړمه ټیبل به جوړ کړم چې اندازه یې راته معلوم شي اوس ګوره دلته راځو کنډیشنل فارمټینګ ته په دې کې اول د هایسټ سیل رولز د زیاتو عددو لپاره مثلا ګریټر دین ګریټر دین څه معنا چې کله زیات وي ګریټر دین معنا زیات وی کلیک کا ګور لڅونه زیات وی دلته ولیکا مثلا ضرورت هم چې کله لڅونه زیات وی مثلا ل زر نه زیات وی کله چې عادت په دغه ځای کې ل زر نه زیات وی کوم رنگ واخلي ګور دا ټول رنگونه دي مثلا لایت ریډ وذ رائټ لایت ریډ فیل وذ ډارک ریډ ټیکست دغه ټول فارمټونه دي سره کوم فارمټ راشي یا کسٹم کې تخپل ورته ویلای شي چې بولډ دی ایتالیک دی بارډر دی سره خمو لري د شارنګ دی سره خمو لري هر یو ورته انتخاب ولای شي اوس ګوره زورت هم چې دغه اول دی اوکې که لتون چې زیات وي نظر نه زیات وي په کومه منطقه کې دا کوم ځای چې ما انتخاب کړی نو چې کله زله زر نه زیات ولي کوم مثلا یو ول سم یو لیکل ګوره کوم رنگ اخلي سور چې کوم ولیکې نه چې کله یو عدد زیات شي اوس دغه عدد مخکې لیکل شوی وو چې اوس دا لزر نه ته زیات کې څنګه به شي رنگ به اخلي دته کنډیشنل فارمټینګ وایي چې د شرط په بنیاد باندې فارمټ اخلي رنگ اخلي ډیزاین اخلي پوه شئ په دې باندې بل اوس ګوره دا ځای بیا انتخابومه بیا په کې لیس دن څه معنا کم دا زیات دا کم دلته ورته وایي چې له کوم عدد نه کم وي کوم رنگ دی واخلي دلته به ورته ښیي دا بلې بټوین په مابینځ کې وي د دغه عدد او
دغه عدد په مابینځ کې مثلا ورته چې د 500 او د 1000 ترمنځ کوم عدد وي دا قرانې واخلي نو بیا به بیتوین کې کړئ ایکوال ټو سمانا مساوی وي چې له دغه عدد سره مساوی وي ټیکست دات کنټینز دا د خط لپاره ده مثلا ته وایې کوم ځای کې علی لیکلای وي سور رنگ کې واخلي نو بیا به دا کلیک کوي ډیټ تاریخ کلیک کوي مثلا ته ورته وایې کوم تاریخونه چې د پرون ورځې وي کوم رنگ دی واخلي دغه رنگ دی واخلي یاله دې ځنه ربان ورکې یا اوس ګورل ته ټوډې شته کوم تاریخونه چې زده نن لیکم باید دغه رنگ واخلي ټومارو دغه ټول تاریخونه دي پوښوي بل پکې څه شي دا ډوپلیکیټ ویډیوز کله چې دوه شیان یو قسم لیکل کیږي دغه رنگ دی واخلي منطقه انتخابوي مثلا دا ټیبل ما انتخاب کړی دا نومونه به انتخاب کوم دا وري او ورته وایم چې ډوپلیکیټ ډوپلیکیټ ویډیوز ډوپلیکیټ چې راځي باید کوم رنگ واخلي دلته مثلا زورتان چې یلو رنگ دی واخلي اوکې اوس ګوره ډوپلیکیټ علی ور لیکل شوی چې بیا علی ولي کما څنګه چل بشي ګوره دواړه زیر شو ډوپلیکیټ فارمټ شو یا مثلا ولی ور لیکل چې بیا ولي کما چې کله ډوپلیکیټ ختم شي بیرته به د ابل رنگ ورک شي دې ته کنډیشنل فارمټینګ وایي پوښتنه بس تر دې ځکه ومن الله